मुबारक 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 मस्जिद कुबा के नन बेहदा खुशली दौरोरा بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا حافظ شعیب د مبارک شاه زړه یې ټول غمونه ورکشه زړه یې ټول غمونه ورکشه ورسره کړي استادانو خاوري دورورا بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دا اورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا مبارک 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 په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا غړي ته واچوي هارونا دی حافظان لکا ګلونا دی حافظان لکا ګلونا حافظ محمد مزړه تبریکی دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا مبارک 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 په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا حافظ صدیق ډېر قدردان دی حفظ یې کړی د قرآن دی حفظ یې کړی د قرآن دی قربان دي شوی لوی کار ماشاءالله دورا بیا دستر بندی دورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا مبارک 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 په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا حفظ وکړو د قرآن حافظ حمید نشم قربانا حافظ حمید نشم قربانا کولی والی پسر سپینا پگڑی دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا دستر بندی دا مبارک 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 په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا
دستر بندی دا دا اسرافیل په فرمایش او دا واجد په فرمایش او دا واجد په فرمایش مظلوم یار کړي درد خوشی شاعری دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا مبارک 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 په مسجد کوبا کې نن به حدا خوشالي دورورا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا بیا دستر بندی دورورا بیا دستر بندی دا دورورا بیا دستر بندی دا مبارک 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 اوازونه وړاندې کوي په ډیره مینه باندې ابراهیم مظلوم یار او محمد بلال معصوم او د دې نظم د لپاره سپیشل فرمایش کړی دا اسرافیل مسافر علم رحمان زاهد خان حافظ اعظم حافظ امین الله او وجید الله ریکارڈنگ الفانی اسلامی اسٹوڈیو نہرپول چنگی نمبر 7 کوہاٹ والسلام